یو چاربیته ستاسو مخې ته ږدمه ځکه چې دا دور خو ما ته پته ده چاربیتې نه دی خو د چاربیتې مینان کې واوري نو هغه به یې خوښه کړي او زما یقین دی چې خوشحاله به شي. دا د یو عاشق او د معشوقې په منځ کې یو مکالمه ده. هغه به چې موږ چاربیتې جوړولې نو زیاتې به په دې طریقه په دې ډیزاین باندې جوړولې. ما د هلک والی یم چاربیته ده چې زه کله هلک وم نو هغه وخت خبرې پکې د ګودر او د هغه وخت مناسب راغلي دي. امید دی چې تاسو به ترې خوند واخلئ. او الفاظ یې څه په دا رنګ دي چې مازدیګر وبولځئ کږه د خیاله تورې زلفې دې په مخ ورې ورې کړې لکه نور چغلې دې خېږي د جماله عاشقانو دې د حسن نندارې کړې. مازدیګر وبولځئ د ګلو لښتې خال د زنې دې پرکېږي لکه نور تور زلفې دې ماران سینه دې تختې لیونګین دې په بادشاه کو مقرر ګم د زلفو دې په شان ته د بالغ دی یو پیره بګدم په دغه بالغ سره نو ستا په حق کې یم تېر د څه ګمانه اره انعام که راته شونډې چغواړې زما حق کې هسې مه کړه وزان لیونیه زړه دې صبر که زمانه ته فقیر زه یم لور د شاجیان که پوهېږې زما ستا یاري د ګران په دربار کې مې پراته دي بادشاهان شپې ورځې کې تېرېږي د خفګانه نه که هوښیارې بیا نږدې مه راځه ماله لرې کېږه څنګه ټوکې مسخرې کړې. نو سوال ښه هوښیار یم تاله نه کومه څنګ که مې سر درته نه لرې شي یو وار کور او کلی مې شو پاتې نام و ننګ عاشقې کړمه ستی په سور انګار ځان سره مې که داخل په سور پالنګ خو که یاره ښه مې موړ که په دیدار نو فریادي زخمي راغلی یم تاله اکه اوارې زما واړه خطرې کړې. نو جواب فریادي زخمي راغلی په سوکر نورې مه کوه ګیلې زما شیرینه پس د دې به یې زما د باغ بلبل نو د لیلا په شان مې راله په تا مینه نو اننګي مې دواړه نه سه په منګول خوند د ځنې مې سیوا دې د ګبینه نو رانږدې شه چې دې موړ کړم د ویسار او په ژړا دې ولې دواړه سترګې سرې کړې. دا خیري دی چې زه د یار سره نن د یار سره یو ځای شوم په کوشش خوشحالي شوه په ما زیاته د اختر د بدن اختیار یې ټول راکړو بخشش دبدبه مې شوه سیوا د سکندره نو خیر ګمان به زما مخکې نه کړي ویش هر الفاظ مې خالي نه دی د اثره نو نوم زما دی صاحب زر واوره شغال او په چاربیتو کې مې بندې نظارې کړې مازدیګر وبولځئ کږه د خیاله تور زلفې دې په مخ ورې ورې کړې لکه نور چغلې دې خېږي د جماله عاشقانو دې د حسن